پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کی سوئی وی اللہ وی حدیث قدسی دے چاچی او عملو کو ما سر بکی بل سک شریک کو یعنی دا عملو دا اللہ دا پارم کوم او پلانی دا پارم کو اللہ وی زدیم پریدم دا شرکم پریدم یعنی دا عمل ولا نقبلوم اللہ ولا استوجو دا عمل لنا ورک پریدی دا قشان کرسی نو اللہ مالوں پاک خواہی کم مال چی دا اللہ پا لارکی لگے چی اگر سی اگر پاکی او عجیب خبرت دو کم دا عجیب فائدہ دا چی اللہ رب العزت پاک عمل خواہی پاک عقیدہ خواہی پاک خبری خواہی او پاک مؤمنان خواہی التو بنیاد دادے چی ان اللہ طیب التا اللہ بخفل پاک دے اغب پاک ذات تے لکہ مثال بلے بسیب درکم اگر کہ دے بارکی کچر تا تتبو شروع کو دیر دلائل با پیداش گور اللہ قرآن کی سوئی ضرب اللہ مثلا کلمتا طیب اللہ مثال بین کڑے دا پاک کلمی طیب توحید کلمی تا پاک کلمی ویر ذکر چی توحید یعنی خالص دا اللہ بندگی کو دا لن تعریف دا دا اللہ دا خوختی خواہ ببل ذکر اللہ سوئی الیہ یصعد الکلیم الطیب اللہ تا پاک خبری برخیج پاک خبری تا برخیج ہر عمل ہر خبر اگر اللہ تا اسمانو تا نخیج اگر قبول کی مؤمنان الذين تتوفاهم الملائكة طيبين مؤمنان خلقت الله وي كلج زمان ملائك دوين ساغاني علي ندا باك صفا مؤمنان عقيدين باكي عملين باكي اخلاقين باكي لباس او جامع يعني ظاهر او باطن باكي ند رب العالمين هر سب باك وقت كاغا عمل دي کاغا عقیده دا کاغا وینا دا او کاغا مال دے دا دا اللہ پاک خوختے ذکر چی رب العالمین پا خپل سدے پاک دے کتا سو خیال کردی دی دنیا کیسی مثال وللہ المثل العالی دا اللہ خودی روچت مثال دے لگتا چالا سشے اوڑی او سڑے در درون و قیمتی انسان دے او تا دا سی معمولو گن تکی شیر آغست دے کمزور ہے نو ہر سڑے بتا تا دوی چی داد آگا سڑی لائق ندے نا تسکی دا اسی شیر آگستے دے تجر چا خوال ازی آگا سوک دے خم زیدار شیر آوالا خم قیمتی شیر آوالا دا تسی شیر آگستے دے نو دے با قیمتی شیر آگی اولی زکی چی داد پا زرکی دا اگا انسان مقامم دیر دے او اگا انسان پا خپلم یو چت سڑے دے نو سم خیال لید رب العالمین ببارکی چی ہر شیطو کی ورکی و ہر ستو کی اگبے قبلی ہر شیر والا چی سدی اکڑا و سدی اکڑا و سدی اوی مزداب اللہ قبلی نا اللہ پاک دے نقبلی مگر پاک عمل او پاک مال پاک مال یعنی حلال مال اللہ حرام مال چرت نقبلی بیدی حدیث کی مخ کی دی دا حدیث پورکو بیو مخ کی باس کرو وَإِنَّ اللَّهَ أَمَرَ الْمُؤْمِنِينَ بِمَا أَمَرَ بِهِ الْمُرْسَلِينَ اللہ مؤمنانو تم دا آغا سا امر کردے دا سی چی پیغمبرانو تکردے دا دین دا خبر واضح شو چی پیغمبران دا اللہ بندگان دی گرے کدیر و مچت مخلوق دے خود اللہ سی دی دا اللہ بندگان دی دا اللہ دا باچائی ننی شو ہوتے گرے دا مطلب نہیں چی یو پیغمبر دے لکہ زمان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم والا یا نوح علیہ السلام یا بل پیغمبر بل دا دی دا مطلب نہیں شکی دے چی دا پیغمبر دی دا اللہ دا باچہین برے یو زورور دی نا دے دا اللہ بند دے دے محتاج دے اللہ تا زکر چی امر دا تعریف یاد کی امر پاربی کسی تا ہوئی وی دے اچت دعوت ور کول دے اکار دا پارا آگا چاہتا چی ردن کم دے لکہ تب کور کی بچی تا امر کیا کرنا نو تیرے دی بچی نسے اچھے تی زوروری خاون خزی تا امر کی خو خز خاون تا امر کی نا اگر درخواست کی چی مالا با دا کارو کی دیسے خو امر وطنی شکو رج دا کار بکی
نشي کوله ولی ځکه چې خزه دې خاون نسه ده مقام کې کمه ده بچي مور پلار ته امر کولې شي نشي کوله مور پلار بچي ته امر کوي رب العالمین پیغمبرانو ته امر کړی ځکه چې پیغمبران د دغه بندگان دي کډیر مو چتی خو د الله بندگان دي ها و یو شان امر وته کړی څنګه چې عام مؤمنانو ته کړی دغه شانی پیغمبرانو ته کړی د دین د مسله وروته چې کومه مسله چې د عام مؤمنانو لپاره ده هم دغه مسله چې لپاره ده پیغمبرانو لپاره الا چې خاص دلیل پر راشي چې د مسله د پیغمبرانو لپاره خاص ده نور اصل سدي یو شانتی په کوم ځای کې فرق راځي چې دلیل لاشي الله ویلي یا پیغمبر ویلي چې دا مسله د پیغمبرانو لپاره ده بیا به دا خاص نور مؤمنانو لپاره بنه الله ګوره پیغمبرانو ته څه ویلي سورة المؤمنون کې دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث دی وی الله وی چې یا ایها الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا اے پیغمبرانو خوری د حلال مال نه او نیک عمل کوي دا امر چاته دی پیغمبرانو ته دی وقال تعالى واللام مؤمنان تسوي سورة البقرة يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم أي مؤمنان دا أغا مالنا بخوري كم چي حلال وباك مالي نو دا حلال دا خوراك أمر پیغمبران تم دي عام مؤمنان تم دي مطلب دي چي مسألة ولا مسألة دا غطة مسألة وزگور دي سليتا سبحان الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو کس ذکر کړي دغه کړي ثم ذکر الرجل به دې یو سړی تذکره وکړه یطیل السفر د سړی په اوږد سفر باندې دی اشعث اغبر بل کار په دې سړی کې دی چې دوړو وهلې دی او ببرو ویښتو وهلې دی په سفر کې سړی ګډوډ شي کنه نو دې دوړو وهلې دی نو دې ببرو ویښتو وهلې دی دو خبری شوی دریما یمد یدیه لسما لا سنو چت کڑی دی چاہتا اللہ تا اسمان طرف تا دری خبری شوی یا رب یا رب صلو رما خبرہ اللہ تا راجزی سنگا کہ اے زمان ربو اے زمان ربو استاسو دا منظر خپل ذہن کی راو رہے یو سڑے پا سپر دی خڑ پڑ دی ببرو اختی دی پا بد حل دی لا سنی اللہ تا اوچھت کری دی پہ شڑ از مکہ کی او اللہ تا پریاد کے او دا غا اغا نمونو کی اوچھت نم اغا تا علی یا رب او سغواری دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ومطعمه حرام دی سلی تا گورا حال دا دے چی خوراک حرام دے دی سلی خوراک سے دے حرام دے یعنی سی چی خوری اغا حرام دے ومشربه حرام سکاک یا سخاک حرام دے وملبسه حرام او کپڑی دا حرام دی وغذی بالحرام او غزائی دا حرام دی یعنی پا دچی سخوڑا ولی شوی دی اغس دی اغا حرام دی کدب پا خپل خوڑا دی او کپدبانی بلچا خوڑا ولی دی اغا حرام دی بلچا سنگا لکه او سڑے دے پا خپل مال گٹی دا حرام دی دا حرام دا مالی چال جمع کو بچول دے بیاسا شو بودا شو دے شو بودا دا دا اگا بچی اس پا دا کمال لگئی خیلی مدے کنے نو دخ بخپلم حرام خوڑے لے بیا دل ورکڑے شویم حرام دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی فَأَنَّا يُسْتَجَابُ لِذَلِكَ نو سنگ با قبول کڑے شیر دی انسان دا دعا دا سوچ خبر ادا دا چی دے سڑی کی گرے سلور اسباب موجود دی دا دعا دا قبل دو دا قبل دو پا سفر باندی دے منگ سرولی دا ودری درسوں کی دا خبر تیرے نشو چی دا مسافر دعا قبلی خواہ خڑ پڑ دے پا بد حل لے حدیث کی رضی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی یہ سڑے با خڑ پڑی خلق با دروازو نپری دی او دا با دمر دیندار سڑی کچر تا اللہ لقسم ورکی جدا کار بکی اللہ بے گئی نو دریم لاسون اوچت کری دی او دا منگ ذکر کری چی لاسون اوچتا ول در دعا دا قبل دوی وجہ رزق چی اللہ تا عجزی راک کارک نو صدورم پکی دادا چی دا اللہ خیستن امون اللہ تا وسیلہ کول او دا وی یا رب یا رب
سلور اسباب موجود دي وچی کلا دا نقبلی دو سبب موجود و اغا حرام مال خوراک اغا ضرور شو بدگو بندی اللہ ولا دعا قبول نکر یاد کی دا خبر دی تقوک کولاو کی دا حرام خور انسان دعا گانی اللہ نقبلی بیت زن سر محاسبو که چی تب کمو کی زن سر سوچو که اتا چی گٹی دا کم زین رازی سنگ رازی پا کم طریقه گٹی دی که خوب حرام نی کنه دا دیر دا یری خبرت او کسره بکی سوچو که کنه دا حرام خور انسان دیر ظالمون دی ظالم پا دیده لکه دا ظلم خود کرده دی چی دا اللہ سر دشمنی که دا اللہ غنمانی خودی ظلم تیو گوره چی دغ مال دا حرام دی خپلو بچو لمور کئی دا دی مور پلار لمور کئی دا دی خزی لمور کئی دا خوی پو وینه کی حرام گرزه او دا سره دا چی حرام خوری و رب الكعبه که دا دب چی نیکمل لویشو او دا دسترگی پیخی شوی بماتو وای زکر چی آقا اولاد نیکمل نلویگی چی دا خوی تربیت پس شوی ده پا حرام بندی شوی ده تا پرده حق خوله لده مثال که ده چا پا زور ده اغسطه ده لکه حرام خو اقسام دی ده زیو مثال جکر کن سب حرام ده نی دی تا پرده حق خوله لده چا اغا بخپل و بچول ورکو اغا بخپل مور پلار لگو اغا بخپل زن لگو ترا لگی او اغا بخپل و بچول لگه ستا بچی بنه کمال لوی شیس ستا بجون که بسکون رشی ستا ده کور با روغ پاتی شی تا دا کمزی خبری تھی یعنی سمر ظالم دے چا خبر مخ کی بوتلا بے صرف دانا دقا حرام بے دے پری دی دا بے برکت مالو دے دنیا نلارش نو دیر احتیاط کے وزکا حدیث کی رضی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہے وہ منگ دا قیامت پا علاماتو کی دا ذکر کردے وا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی قیامت تنیجدے با دیسی وقت راشی چی خلق با دا مال دا گٹل کوشش کی لا یدری امن حلال ام من حرام دیتا با نگوری چی دا مالی دا حلالو نگتلے وکی دا حرامو نگتلے خو صرف مقصد بسی مال گتل زمان دا مسافر چی اکثر رایشی نو دا دوی ذہن کیو بنگلی خیستا ہون تا کہ بنگلی جوڑو لگواڑی قرضی ختمو لگواڑی آلتا اگا پتے دے خواہ کی آگا غستو لگواڑی اگا پلانی دو چھتا دری چھتا کور جو کڑا آگا شن کور جوڑو لگواڑی دیر پا کی مقصد صرف هدف ترسیده دی او هدف کور جوڑه ویدی هدف اگاڑه اغسطه دی هدف زمک و پتے اغسطه دی سمر لوی ظلم دی دی یوی یوی بتاثر گره حساب کی دا یاد کوزه که حدیث کی رازی چی دا انسان قدم دا اللہ دا خوانه دا قیامت پورس دا آغا وقت پوری نیش خوزیده چی سو پوری دا دن تا پوس نیشوه دا دا مال ببارکی دو تا پوسونی دی مال ببارکی خواه من این اکتسبهو چی دا مال گٹلے دا کمزی نده مسئلہ صرف پدیز ختم نشو کرن او بے لگولے پسکی دی کلے او سڑے مال اگٹی پا حلال طریقہ لگئی پا حرامو کی دمزان لجاکہ جوڑک لے صرف گٹل ندی گٹل او لگول دی دوانو دا سر اللہ حساب کی نو دا یادکا عزرت واچو کپا مال کی دے حرامی کنا نو زان مسترے کو استاد واگان رب العالمین نا قبلے چی سو پر دی توبنی ویستی او دینا واپس شوئے او حرام ہر آغا مال زیر تلن تعریف بکم ہر آغا مال چی پا ناروا طریقی سرا تخپل ملکیت تراولے جی کاغتا دا چانا پا زور پیسی اغرستی دی کاغتا دا چانا زمکنی وری دا کاغتا دا چا پردے حق را گستے دے کاغتا دوکو رکڑی دا چالا و مال دی گٹلے دے او دیسے بسی بیانسا دا طول پا حرامو کی رسی او دلتا بگیلا دا باز ہوئی ناشنا خبر دا باز کئی جہالت مانی دلالت کئی جرا سڑے سمر جاہیل جی دا خوی دا عربو مال لے دا دا عربو مال لے یعنی دا دا مال کدی او خوڑو دو روپئی نو سہر ما خام دے عربو تا کنزلے کئی تب ہوتا ہے لیکن پہر قوم کی خواہ بدشتی جدہ پہ دوی کی بدو ولیستہ پہ دی پختنو کی بد لگ دی سن دا عرب پہ او بخی کہ دا پختنو قیسی دی واوری دی کہ دی پختنو قیسی دی واوری دی جی دوی سمر حقون دا خلکو خوڑلی نو حیران بش عرب پہ او بخی
دا صرف چې ستا په کور کې ستا د خور نسته د دې حق ته وای نه ورکې، ته په عربو پسې لځې، ته د دې زنانه حق نه ورکې، ته په عربو پسې لځې. او د عرب کته عرب بره زیاتی به کړي، ناروا به کړي، موږ منو. ستا مال چې څوک وخوري په ناروا هغه زیاتی، ته د بل هغه خوره هغه جایز دی، ځکه چې دا د عربو مال دی. ته اوس دا په تشتي یاد که، د کافر مال هم په ناروا طریقې سره نشو کړی. د کافر موږ ته ګوره داسې رابطې شوي لکه بعض ملګري ټلیفونو کې موږ وي د انګریزانو ملک اوسیو، موږ کار کوو کمپنۍ کې، خو جي ټول کافران دي که موږ ورته دروغ وایو یا دغه نور کافران دي، کافران سره دروغ جایز دي. خو د جنګ د میدان جدا مسله ده، خو دلته ته د هغه سره دې عقد کړی دی چې زه به دا کار کوم. المسلمون علی شروطهم، مسلمانان په خپلو شرطونو ولاړ. ته د کافر نه یو روپۍ مال نشي اخیستی په ناروا طریقې سره، ته د مسلمان نه څنګه خوري؟ او دا د کوم شي دلیل دی چې عرب دي؟ دا د کوم شي دلیل دی؟ یعنې د عربو مال خوره؟ خپل ما خوره، د پښتنو هغه حرام ده. مسله به داسې بیا بیانو چې مسله دا ده چې د پښتنو مال په ناروا طریقې سره نشي خوړی، نور قومونو هغه خوره. دا کوم ذکر هغه، دا خو دین پورې استهزا ده، ټوغې دي، مسخره داسې حرام حرام دي. اته هر چا مال په ناروا طریقې سره خوري هغه حرام دي. د خپلې ښځې نه شروع که، د خپلو بچو نه شروع که، د خپل مور پلار نه شروع که، د خپل خاندان او قوم نه شروع که، چې کوم ځای پورې ځي، د هر چا حق په ناروا طریقې سره خوراک د حرام دي په تا باندې. بیا په تجارتونو کې که د دوکې او حرام زموږ د دې خلکو ولیدو، ځکه زه ته اوس چې عرب پرېږدئ، لاړ شه خپل ملک وګورئ، خپلې علاقې وګورئ، هلته دوکې نشتی. یاره دلته خو برته دوکباز په روغو کې برته یو څو دوکباز میلاویږي، هلته په دوکبازو کې برته یو څو روغ میلاویږي. کله زما دا خبره غلطه ده، هلته په دوکبازو کې به یو څو روغ ته پیدا کړي، دلته په دې روغو کې به یو څو دوکباز پیدا کړي. ته لاړ شه زموږ بازارونه وینه، ته اسپتالونه وینه، ته یعنی قسمه قسم ځایونو له ورشه چې کمی دوکې دړاکې هلته روانې دي. یعنی سبحان الله، تر دې چې هغه انسانانو په جسم باندې لوبې روانې دي، او ته لا دا وایې چې مال او روپۍ او دا خو لا وړه خبره. سړی بیمار دی، غریب سړی دی، سیم لو ځان نه خبر نه دی، ګردې تې پټه کړه او بل چا کر سکه، دا کېږي زموږ په علاقو کې؟ موږ له د عربو خبرې کوو. لیونۍ را ونیسه په لار کې، بې هوشی که د هغه نه ګردې وباسه بیې پرېږده، دا کېږي زموږ په ځمکه باندې؟ ډاکترانو پسې ورشه، روغ رمټ سړی صرف وایي په تشي مې دړلی را سم لی دي، تا له اپرېشن کوي صرف د خپلو پیسو دپاره، دا کېږي زموږ په ځمکه باندې؟ ابل حضرت یو کس وی چې اوس دا صحت کارډ راوتی دی، ای خو پیسې پرتی دي، ته ورځه ټیم دل اپریشن کې. نو ډاکټرانو اوس دا کیسه شروع کړی دی چې پیسې قسم د سر کارډ کې پرتی دي، راشه اپریشن ولکو، روغو خلکو له اپریشنونه کوي. اوس دا کیسه شروع شوې، پیسې خو کارډ کې شتي، او مخکې خو به چا سره پیسې وي چا سره به نه وي، و تا سره خو پیسې پرتی دي، خو کټ کېږي ډاکټر له خو ځي. روغ روغ خلک راسملی و بای کې اوس وی مړم شو، دا راته بل یو کس بای کې مړ شو. او اخیری خبر لنډه دا ده چې بس الله دې ستاسو هغه مریض وبخې، او جولې نور نه و، نو جولې خود نه و، تا پرېښودو. ته خو حرامو دومره په لیونۍ کړی چې د یو انسان ژوند پورې تا لوبې وکړي، ته حرامو دومره لیونۍ کړی. زه خو دا سوچ کوم په خپله، زه یعنی والله سړی په ګاډي کې روانې که نه، او چېرته پیشو یې مخې له او د پیشو د ټیر لاندې راشي، نو یعنی څلور پنځه ورځې د سړي د زړه د خپه خپه غوندې کېږي، او شوي به وي داسې بعضو ملګرو سره سړی سخت خپه وي چې ری الله حالانکه الله یې په دې رانیسي م نه، ځکه غلطي خو یې نه، خو ځناور دی هغه څاروی یا نه پوهېږي مخې ته راشي، خو سړی خپه وي چې یاره یو نفس به و که نه، سا خو په کې وه. ته دې بې ضمیرۍ ته وګورئ، پوره انسان د هغه په بدن پورې لوبې کوه، په آخره کې هغه مړ شو. څه د څه دپاره دی؟ څو روپو دپاره دیم راځي تپوس کوي د علماو نه، وایي زما دعاګانې نه قبلېږي. دیم ګورې دا تپوس کوي، وایي زما دعا هغه نه قبلېږي.
څنګه به زموږ دعاګانې قبول شي، او زموږ د بازارونو او زموږ د هسپتالونو او زموږ د کاروبارونو دا حال دی. هلته چې نه پاتې شوی که نه، او جوور د یو یو په قصه نه پوه، نو ته ګوره هلته جنوب نشي تېرولی. زه کله به چوټۍ لاړ شم که نه، څه سامان مامان رالم یا ملګري را سره خپلو ماتوي ته کلی شم. ته نه پوهېږي داسې سعودي عرب خو نه دی چې ته به یو شی روالی دا په څه داسې دا موږ پرېږده، موږ پوهېږو. دا داسې آسان کار دی چې ته به ورشي. او بلکې داسې سړی خو دوی ښه دوکه ورسره کوي چې پته ورته ولګي چې دا سړی نه دی پوه. دا یو ساده مسلمان دی، راغلی دی زموږ نه سامان. که زما دا خبرې غلطي دي، غلطي تاسو راته وایي چې غلطي دي، نو بیا موږ انتظار د الله د رحمتونو به کوو. د الله د رحمتونو به انتظار کوو چې دا قصه روانه ده. یعنی دا په کوم نشته چې دا غریب دی یا یتیم دی. اوس صحیح ده، یو سړی دی دوکې ورکړه مالدار، دوکه حرام حرام ده. که ته مالدار او که غریب، لاس یو خبره کو، یو کونډه زنانه دوکان ته راشي، یو یتیم راشي دوکان ته، ځان سره یو څو روپۍ راغستې، پته نه د کوم ځای نه راپیدا کړي، په هغې کې ورسره هم دی دوکه وکړي، هغې نه هغه مال وخوري، ته به حیران شي. حکومت به غریبانو له پیسې مختص کړي، نو هغه چې رارسي رارسي د هغې نه پته نه څه شی جوړ شوی. هسه وخت کې هغه د کیسې نه خو زه نه یم خبر، خو خلکو به وي هلته هغه بېنظیر انکم به ورته وي، که څه انکم که نه انکم سپورټ. نو زه هلته په چوټۍ باندې وم، نو چا راته قصه وکړه چې دا داسې زنانو له مشرانو 2000 روپۍ ورکوي. نو ما 2000 روپۍ څه شی 2000 روپۍ داسې شی چې دوی ورکوي؟ ما ته وایي دا 2000 نه دي، دا خو هغه ځینه چې راوځي د سیند نه داسې 1500 وي که 1500 وي، دا د یو کس دي. خو دا چې رارسي زموږ علاقو ته دا 2000 شي، ځکه چې دي کې هر سړی په لاره کې خپله عیسه اري. دا 30000 روپۍ یا دوه کم 1500 روپۍ د دې به څوک جواب ورکړي؟ الله او ښه خوشحاله ناسي برید ته وي راته وي، دا مخونه الله وران کړي دا کوم خلک چې حرام خوري. ته ورننوځې یو ادارې ته، یو ځي ته د حرام خور پکې ښه سپا پته لګي، خو حلال خور ته پته لګي. دا میاده که ګورې او داسې نه تاسو حرام خور بوځي، حرام خور وي ماته خو پکې نه ښکاري. خو دا دواړه یو کمپنی ده، یو شی دی. حلال خور چې ورننوځي د حرام خور د دې مخ نه پته لګي چې دا سړی حرام خور دی، دې مخ باندې تیاره پرته وي. نو الله دې زموږ په حال رحم وکړي، څه به کامیاب شو، څه به زموږ دعاګانې قبول شي. او دیزي کې دې سړی ته وګوره کنه، یعنی په دغه خو دا حالات هم نه دي. دا سړی په څه دی؟ په سفر دی، نو ګډوډ دی. نو الله ته لاس اومجد کړي دي، یا رب یا رب، او الله ولې دعا نه قبلوي؟ نو دا زما نصیحت دی د دیزي نه ټولو مؤمنانو مسلمانانو ته، او خصوصا پښتنو ته. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د جون په آخرنۍ برخه کې هغه تقریر کړی و، موږ سوسو پیر هغه واقعه بیان کړې وه. بیا چې عکاشه راپاڅېد او پیغمبر صلی الله علیه وسلم یې ښکل کړو، هغه تقریر کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا ویلي وو، که چا زما باندې دینار او درهم وي، نو نن دې راته وګوره سبا نه دینار شته نه درهم شته. دا یاده کوي چې ګوره قیامت په ورځ حساب ورکول ډېر ګران کار دی، ډېر ګران کار دی. دلته که تانه یو سړی یو 2 روپۍ ستا وخوري، هم څه خبره ده که ستا یو 2 روپۍ وخوري؟ خو که تا د چا یو 100 پیسې هم وخوړې که نه، نو د قیامت په ورځ ورکول ګوره ډېر ګران دي، ډېر ګران دي، ناممکنه. نو د حرامو نه ځان لرې ساتي. 2 روپۍ ګټه حلال یې ګټه، لږه یې ګټه په حلال یې ګټه، او سکون به پکې که نه، سکون پکې نه، په حلالو کې سکون، په حلالو کې برکت، حرامو کې برکت هم نه، چې څومره ډېر چې سکون پکې نه راځي ګورې. نو کوشش ته څه کوي همیشه د حلال به دا ګورې. د دې بیدینو خبره ده، وي په حلالو پسې به حلال شي، دا څه خبره ده؟ چا ویلي چې په حلالو پسې به حلال شي؟ دا خو دا دوی دا خبره جوړه کړې ده چې تا ته راتو کی کم طرف ته حرام ته، یعنی په حرام وب پارام شي او حلال سره به حلال شي. دا چا ویلي؟ نه نه، موږ خو دا وایو په حلالو باندې سړی په سکون کیږي، په آرامي اکټ کې جسم دي که نه،
داسې ناشنا خوب کوي داسې ناشنا ځکه چې زړه ته سکون دی او دغه حرام خور دنه په جون کې سکون نه په بچو کې برکت نه په خزه کې برکت نه په کور کې برکت او دعاګانې هم نه قبلېږي نو د چا دعا نه قبلېږي اولنی کس حرام خور دویمې ذکر کړی دی هغه انسان چې په دعا کې داسې څه غواړي چې هغه ګناه ده یا د خپلولۍ د پرې کولو دعا غواړي لکه یو سړی دی داسې اوچت کړي دي چې الله ما له طاقت راکړه چې هغه پلانۍ نشه پې وکړم دی اوس څه غواړي د الله نه یعنې ګناه کول غواړي یا د رښتې پرې کولو باره کې څه غواړي لکه یا الله ما او دا پلانې د یو بل نه لرې لرې ساته یا الله خیال م دی که نه کله یو سړی غوسه شي او د یو خپل سره مسله راله یا الله ما او دی د یو بل نه لرې ساته چې د یو بل مخ هم ویننو معنه ده چې رشته پرې کول غواړي دا قسمه دعاګانې الله نه قبلوي یا ده که هر هغه انسان چې په دعا کې هغه څه غواړي چې په هغې کې د الله نافرماني او یا هغه څه په دعا کې غواړي چې هغې سره رښتې ماتیږي د الله نه قبلوي لکه یو سړی دی دعا کوي یا الله بس ما کامیاب که چې هغه د ډمتوب هغه پلانې پروګرام کې دی چې هغې کې هغې کې څه شم هغې کې ښه تکړه شم څه مخیال دی یو مولوی صاحب دی مولوی صاحب ګورئ مقرر دی د پاکستان نوم یې نالم هغه یو بیان ما اورېدو وایي ما ته د انډیا یو ډم وایي ما سره رابطه وکړه چې مولانا صاحب دعا کوه زما نوی پیلم راوتی دی چې هغه کامیاب شي بیا دې ګورئ هغه صفت یې کوم او انتهایي ښه سړی دی او ما سره رابطې وي ما ته یې اخري پر میسیج هم کړی و چې زما د فلم دپاره دعاګانې کوه ی بعضو له شرم او حیا به نه ورځي او بیا داسې خبرې په ممبر بیانوي یعنې ته دعا به څه کوې چې یا الله دا فحاشي خوره کړه یا الله دا ډمتوب خور کړه یا الله دا سړی کامیاب کړه چې ښه ده امت ته به وبرباد کړي ته به دا دعا غواړې دا دعاګانې خو الله نه قبلوي او دغه شان رښتې پرې کول دلیل مې څه راوړی دی حدیث راوړی دی چې د امام بخاري په الادب المفرد کې راوړی دی امام حاکم راوړی امام احمد هم راوړی امام بیهقي هم راوړی ابو سعید الخدري رضی الله عنه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده ما من مسلم يدعو بدعوه نشته هیڅ یو مسلمان چې دعا کوي ليس فيها اثم او پاغي کې ګنا ولا قطيعه رحم او خپل ولي پرې کول نه وي خیال دی پاغه دعا کې ګنا او خپل ولی پرې کول د دواړه پکې نه الا اعطاه الله بها احدى ثلاث مگر الله ورله په دریو خبرو کې یو ورکوي همدغه ځای پورې دا حدیث مختصر کړی دی ځکه چې مقصدي خبره دقیقه وه نور حدیث به مخکې راشي پوره الله ورله په دریو کې یو ورکوي درې څه دي یا بله دغه څه ورکوي څه غواړي یا به ته بل مصیبت لرې کوي یا بله الله د قیامت ته وساتي هر مسلمان چې دعا غواړي خو چې دوه خبرې پکې نه وي څه د ګنا خبره او خپلولي پرې کول که دا پکې نو دا دعاګانې بیا الله دا بیا الله نه قبلوي یاره وایي الله دې ما له د څه له طاقت نه راکوي چې زه د هغه خواله ورشم بس داسې وایي دا دعاګانې الله نه قبلوي دا خو ځکه چې شریعت خو تا ته امر کړی د خپلولۍ د ساتلو او ته الله ته څه وایي چې یا الله ما له طاقت راکوي چې خپلولي ماته کړم د دې خو الله تعالی طاقت نه درکوي او نه یې قبلوي او نه د ګناهونو الله تعالی طاقت درکوي لکه اوس یو سړی دی تجارت چې دی او په کې حرام خرڅوي لکه نشي سامان خرڅوي مانځه نه بعد ګورې دیم لاس اوچت کړي الله وایي په تجارت کې برکت واچو زما په تجارت کې برکت واچو الله قبلوي دا دعا ولې نه قبلوي ځکه چې چېرته دا کار د ګناه دی نو په ګناه کې الله څنګه برکت اچي په ګناه کې برکت اچي او بیا ولکه قسمه قسم بانی جوړې کړي او ناجي دا داسې نه دي او دا دغه نه دی او دا خو تجارت دی او دا جدا دی
یره د حرام او د خوراک دومره ډیر شوی دی کنه ته پوسی وک دلته یو کسو یو وخت کې ما واغه یو ځای سبق هم ویلو سکول کې نو بیا ډیر وخت بعد دغه سه زما ملاقات وشو نو پلار یې سه تجارت روان کړی وو سه دوکانونه زه پسې ورغلم د هغه ملاقات کوم چې ما وکتو دوکان کې دننه ده نسوار او سیګرټ او هغه اوکوت وی کاسې هغه چراکاږي د هغې هغه سامان پکې هم پروت نو ما ورته وویل که دا شي او حرام نه دي وی او دا حرام دي نو ما چې حرام دي دا ته اوس دلته څنګه خرڅوو وی د دې پیسې موږ جدای ږدو نو بیا بیډرم ته ګزارئ د پی سي چې تاسو جدای کړې د دې بیډرم ته ګزارئ مطلب شهر یار یار کتو یعنی سبحان الله که خبره ده لکه امام ایوب السختیانی رحمه الله دا مشهور خبره کړې ده باز الله له دې چې دوکې ورکوي لکه ماشوم چې دوکه کوي لکه ته به وسوئ چې لکه الله د پهکې خبره نه دی پوه هغه علام الغیوب دی په زړونو کې چې څه دي الله بې پوه دی خو داسې خبره شوه چې نه جي موږ دغه پیسې موږه دا موږ جدای کړو یو کس سره میلاو شوم هغه هم داسې تجارت کوو د نشي د سامانونه پکې خرڅول نو ما ورته وویم ګوره دا کار ستا حرام دی وی دا زه نه کوم زموږ کشر ورور یې کوي دا وی د هغه شوق دی نو بس هغه ته ما ویلي دي چې بیخ ته وځي چې ته پکې ځان لسه ده کوي خو ما پکې مه راچوه ما پکې مه راچوه دوکان د چا دی وی زما دی تجارت د چا دی زما دی خو دا شینه پکې وی زما هغه کشر ورور خرڅ او هغه ته ما ویلیم دي چې بیخ مونږ یې دوی زما په کې ځان سره موږ په کې ځان سره مه شریک کوو که ځان له کیر څه کوو سبحان الله نو ما ورته وویم یو خبره به ته وکړم ما تا پې زه دوکه نه کړم نو الله به څه دوکه کړي ستا په دې خبره زه هم نه دوکه کېږم د تا ما ته مه سره ډکه وسله غوندې کې وویشته زه بې پوه شوم چې څه پالتو یو کرو بل کرو ولې نو ته پې الله دوکه کې صحیح نیک اوس نیک الله سره خدای خو ګورې نه کی حرام حرام دی دا خو ما ستا خپل رور دی او تجارت ستا دی چې صرف دا ځمکه ستا یي که نه دا ځمکه او ته بل چاله ورکې په ایجار او په کرایي او هغه پکې حرام خرڅوي بیا هم ته حرام کار کې او دلته رور دې پکې کېنولی دی او ته په خپله ناسې او وی دا ما هغه ته ویلي چې ته ترې ځان لاله دغه پیسې موتی چې زما پیسو ته روان چې ځل ته له الله دې په حال رحم وکړي ګنا د ځان له مصیبت ته د ګنا د پاره د عذر د بل مصیبت دی یو نیم سړي ته ته وایې دا کار دې غلط دی دا سری ټیټ نیولی یو کار مې څه دی غلط او یو نو ته کار دی غلط ته نو غره ته الټه عذرونه جوړی چې نه غلط خو نه دی او سپایي کوي دې د دې اول نه بدتر دی اولنې خو بیا هم سر ټیټ نیولی چې کار مې څه دی کار مې غلط ته دی خو دا غلط نه وایي دی خو له عذرونه جوړ ښه درېیم قسم انسان یا درېیم سبب هم ویلی شي غافل او بې پروا زړه وله انسان دعا نه قبلیږي دا زموږ دپاره ډېر اهم دی هغه انسان چې زړه غافل وي او دی بې پروايي رب العالمین د دعا نه قبلوي دلیل ته ګوره او بیا په وضاحت کوو حدیث ته ابوهریره رضی الله عنه چې د امام ترمذی راوړی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې حدیث کې وایي ادعوا الله وانتم موقنون بالاجابه د الله نه دعا غواړئ سره د پوره یقین نه څه مطلب دی سره د پوره یقین نه سره د پوره یقین نه تاسو کوم دي چې الله به قبلوي یقین د دې خبرې چې رب العالمین به زما د دعا دا قبلي دا مخکې دا مسله ذکر شوې تفصیل واعلموا حدیث دې لپاره راوړی دی او ځان پوه کې په دې خبره پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ان الله لا يستجيب دعاء من قلب غافل لا او پوه شئ چې یقینا الله د غافل او بې پروا زړه دعا نه قبلوي الله د بې پروا او د غافل زړه دعا ته نه قبلوي